أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنكتا سطول تپترا چه زمان پا صبح کی زمان آئی جی پی سے زمان دریجن ڈی آئی جی سے شرک بر خان او داغی چار صدی ڈی پی او سے عرفان اللہ مروت داغی پا ہدایاتو باندی چکم بیک پیشی داغی خلاف چرے لکا کاروائے تیزی کئے زکا چو رست و رضا باندی دا خلق پا داغا منحوس او یو مکروح دندہ کی جرے لکا مولویس تی او دا انسانیت زندگی سر لبی کی بین الاقوام لکا یو پاک سعودی عرب یو پاک بلکتے چه ال تکی زمانگا دا اللہ کور یا زمان صحابہ رضی اللہ عنہ یا زمان پیغمبران یا پاک خور دا ال تکی دا دیدہ کاروبار یا خواک نور ملک نصرف کاروبار او دل تکی او سڑے رات و رات کی ستوی مالدار شی تا غم نشتا چیرا دا انسانیت جون تباکی گی نپاغی کی جرے سخت دا کاروائے او حکم شوی دے چرا دی خلاف چرے دے گیرہ تنگا کئے زکر چی روز چرے دا والا کسان نیولی دی شی چا سر چرے چرسو نیولی شی چا سر پوڑو نیولی شی اگر یا جیلیوں کی پراتری یا پا زمانت تی وہاں خود لوکل خبری دی دا آغا بین الاقوامی دی چرے دین نور خلق چرے اگر دی تگوری چی لکا دس سر پرادو راگے دس سر چرے لکا بنگلر آلا بینگ بیلنس وسر راگے پلاتونه و سرال مارکیتونه و سرال دا کم زیگیو اللہ گواری اللہ میرے دا گواہ کو که دا تاسو خپل کور زوڑو گو رہے که دا شیرالی والدی نورسید نم دے پا خدای میرے قسمی چی خپل کور جرے لکا اغاب تاوی درنگ دے کسات تیرا پریوزی و که اوست یو بیلڈنگ گو رہے چی پا کما طریقہ پا دونیم درے جرے باکی دا در خلے چی اغاب کما بنگلر رائیسا را شوی را نو چی خدای خبر سو کرولا پیو لگی رہے سو با پی لگی لیچا غیط دا خواوشا خلق گوری ناغیوی چی بایی زوری داسی نکوم دنیا پا داغ خلق کی پانساو مشو دا پسی زان تاچ کول بل پسی زان تاچ کول چی را که زبداو کم و زبداو کم و زبلار شم اغا بیچارا چی ری لکا اغا دا نوی نی دا نوی نی اغا بنگلا بینگ بیلنس و گاڑی وی نی خدا نگوری چی دیکی بگی ربطاره کی یا دیکی بس اکنی خطی شی نیا تیال تا سر کلم کی یا پا جیلون کی پراتری دلتے مور اپلار چی ری پز مکا چکونه لگی در طول نغٹا دا افسوس خبر دارا در طول نغٹا دا افسوس خبر چی منگ مقابله پا دی نکو چرے او سڑی زی علم شو زبر اخپل زوی نا علم یولم دی او سڑی زوی چی ری پیجڈی یو سڑی دزوی نچرے انسان جو کو دے انسانیت دا پارا بچرے دا یو پیش خیمہ و یو خیرخواہ جوڑی گی اگا نا کم سنن سوا بس پیسرا چی پا کم طریقی را پیدا کول پگڑ اللہ پا قرآن کی ہوئی ویرزکم من حیث اللہ تقسیب پا زور اطلاق کی ہوئی چی زبا رزق داغا زندر کم چستا با پاکی گمانم نہیں خدا جون دلم عزت لتے رہی که ده دیر بینک بیلنس شو دیر چرے گاڑی و دیر حساب کتاب شو خونم با پی رپورٹ رہی چی بایدہ منشیات پروشتے پا معاشرہ کی برد اس عزت نہیں دا پر ان اسے چو سے گرفتار کردے سرد پراڑو گاڑی پاگی کی حویروین دی پاگی کی دا آئیس تی با سر چرے تماشرہ و سر چرے رقم دے دا پر ان برامد گردن شویرہ او مزید د دمنګ تپتیش کسٹڈی ولا واغستا د دمنګ انټروګیشن کو چې کوم کوم ملکونو کې د لینکونو سعودي عرب او د عمان موږ ته پته شته او نور چې لري ګورو چې لکه د کوم کوم ملکونو سره د انګیجمنت دی کم کم ځای کې لري لکه د سورسز دی کسانی سور کې لري تتخی یولې دی چې وجلې دی سور کسان گیر دی سور اتلې دی اسدار ته وایي چې انسانیت دی ته پاتې شه زبدا کو پا اللہ میرے قسمی کدا زندگی دا سی ودا پیسی دا سی دورا زبا جریزا پا کرولو پیدا کم خو زمیرشتا قسم پا خودیر چی زمیر دمونگ دو طول زمیرو نو دیری او چطم نشتا لاس تر رسیدو کرے او ددی با اس نورم کاروائی منگ دا کو تدن بدا تا پوس کو چی دا تا سدا سی کارو بارو چی دا سی دونا کرے دا پشپا دور سی دونا رال گاڑی رال بنگلی رالی انشاءاللہ
دا دی نور تم میسی کی ورکو چی دا باز موینہ کا خیر درے بی دا بہا کی سرکار زبط کی کا خیر درے بی دار سبزی او طول تم میسی کی ورکو ما کازوانان دی او کاد معاشری خلق دی طول تا چی سمشے دا رزق دے کی ندے چی تب یورد کانون پپنجا کی راشی چی تب یورد سوک تا پوسو کی چی پرون خو جرے لکا پا پردی پٹی کی لگیاوے اول طریقوں نے راکھا گوڑ دیکھو ننت کے لئے پا پراڑو کی ننت پا بنگلو کی او پا ایش اشرت کی رات و رات مالدار پا چترے را کشیوے چتا برنے ورس تپوس کی تا تپوس کو لزشتا اللہ شتا اللہ برنے تپوس کی زکر جزے انسانیت نمی نما کہ زہر ملک تلے گما خو انسانیت پہ تباہ کی گی تا دا سی نشرا چی مسلمان من ام خلق لے ونے کی بیا خپل خور مور پلار دانے پہ جنی خو بس یا زانم بودی یا غیم بودی یا تباہی کی گی زدا میسج ورکوم چې د دې شنو وړه او د پاتې کېدو دي دادا سي افسران دي په پوزه مچو نه پریز الله غواره نه د خرص دي چې لکه یو سړی به په سبا نګری لکه خو یې نه رزق الله ورکي خدا ټول ته میسج ورکو چې بچې د دې کوشش وکوي د خ تعلیم کوشش وکا د خ سبق کوشش وکا مدرسې کوشش وکا د قران د پوهې کوشش وکا دک جون دے جون را روان دے قسم بخدر دا جون تیرے گی جون لگ رباد روان دے مرگ را روان دے بیا برسلال تکی اس حکم نہیں نمکوے تا دے گندون نکرے لگ روزے او انشاءاللہ چی نور کم کسان دی نور سوک چی رانے یو قسم پٹ نشتا انشاءاللہ زمکی خوالی دی یو یو برا پیدا کی گی یو یو با انشاءاللہ دا کانون پس کنجا کی راولو کا خیر دربی